کتونکو زه سودیر احمد افریدی پروگرام د خیبر مرکه مونږ سره په دا موقع باندې د هلکی ایم پی الحاج شفیق شیر افریدی موجود دی. مونږ به دنه مختصر یا دوی پښتنې کوو چې یو خدا پښتنه ته کوو چې ته د وسه پیری دلته په میدان کې موجود دی. کورونا وایرس حوالی سره تا په علاقه کې په هلکه کې یا په عوامو کې کوم قسم اقدامات کړي په هغه باندې کتونکو لږ خبر کا. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم، بسم الله الرحمن الرحیم. سودیر به تاسو ټول ټیم ډیره شکریا ادا کوم. ټول ناول خو زمونږ چې کوم دی الحمدلله کتاسو غره پلند کوتل ډیگری کالج کې چې کم دی کنه د 300 تقریبا اپروکس 300 بیډونو تنظیمات انکړي پورا اړ یو شه پرونم یو دوه ټر کراغلیو یخ کې بلانکټ سو رضایانه و اوسرا چې کم دی کنه د سینیټایزر زو اوسرا چې کم دی گلوز وغیرہ د ارس بیډونو ارس راغلی اوسرا چې کم نه کنه تاسو غره پلند کوتل هسپټل کې ډی ایچ کیو هسپټل کې 130 بیډ هغه تنظیم کړی درنګي 20 بیډونو چې کم نه آیسولیشن سنټر هم جوړ کړی اوسره چې کوم د لس نه 1500 بیډونو پاک افغان دوستي هسپتال چې کوم دی کنه په یخ کې تنظیم کړی. موږ کوشش هم دا کوو چونکې زموږ ایریا ډېره سینسیټیو ده، د بارډر سره رابطه د افغانستان او پاکستان بارډر دی، نو موږ کوشش هم همدا چې موږ داسې اقدامات وکړو چې که فرض کې سابا یا بل سابا کېدای شي ممکنه چې سابا د لاره کلاو شي، نو د دې وجې نه موږ دا کوشش کوو چې موږ یغو هغه خلک موږ اول نه فیسیلیټیټ کړو. بالکل 14 ډیز به موږ هغه ساتو کورنټینا سنټر کې یو نه بعد به ان شاء الله ان شاء الله تعالی موږ پروګرام هم دا چې د سی او پی کې جوړ کوو زموږ حکومت طرف نه چې ان شاء الله به موږ فیسیلیټیټ کوو خیر سره. او د نه علاوه چې کوم دا موږ دا پیغام تاسو په پروګرام په توسو سره زه خپل علاقې خلکو ته مشرانو کشرانو ته خویندو میندو ته دا کوم چې تاسو ډیر زیات احتیاط وکړئ، بل کوشش دا وکړئ چې څومره مل ملاب کم کولای شي نو عمره به فایده کی دومره ګیدرینګ هغه نه بزن ساته انوایرمنٹ نه، نو ان شاء الله دغه واحد حل موږ سره دا چې موږ احتیاط وکړو. نو موږ کوشش هم همدای کړي انفورچونټلی سالور کې سونه اوسم زموږ په ایریا کې راغلی، خو هغه هم داسې و چې موږ هغه هیستری وکتل نو هغه د لاور نه راغلی لاور نه راغلی. نو موږ کوشش هم دا کوو چې خیر د خلکو ته دم زوایم چې ګبراوي کېدو ضرورت هم نشته ان شاء الله. 90-95% موږ په دغه بیماری باندې الحمدلله احتیاط دی وجه نه موږ کنټرول ساتلی شو. نو کوشش هم همدا کوو خیر اس رضا تاسو پروګرام په توسو سره مخیر حضرات څومره صاحب حیثیت خلک دي د اعلی طرف نه موږ باندې یو امتحان راغلی او موږ لا یو موقع اپورچونټی ملو شو د خدمت چې موږ په صحیح توګه باندې د کم غریبانان خلک دي کم د ډیمار خلک دي چې دغه په صحیح توګه باندې خدمت هم کو او دا فیسیلیټیټ کو خیر کتونکو دا الحاج شفیق شیر ایم پی ای د ډیر مننه. ثانک یو سو مچ.